السلام علیکم دوستانو شردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خر اغلاس الله تعالی دیو کی د صحت او عافیت جام پتن زمنګ د نن ورځې ټاپک او موضوع دا څنګه کولای شو د خپل وی اف ڈی انورټر او کیلو وات ریټینګ معلوم کو. نو دوستانو زه غواړم په دې رابطه سره مختصر لړ او مهم معلومات شریکم. نو دوستانو دا ویډیو مسکیپ کوئ تر اخیره پورې وګورئ تر څو د دې مپیدو معلومات څخه ځانونه برخمن کړئ. نو دوستانو راځو ټاپک او موضوع تا. دوستانو کچیری تاسو د خپل وی اف ڈی انورټر حقیقي کیلو وات ریټینګ معلومول غواړی، یعنی دا معلومول غواړی چې دا به 2 کیلو واټه لوډ برداشت کوي، یعنی 2 کیلو واټه مونږه لوډ د دې څخه استفاده شو کولای. نو دوستانو ډیر په آسان او ایزی طریقې سره تاسو کولای شئ د خپل وی اف ڈی انورټر او کیلو واټ ریټینګ دا معلوم کړئ. دوستانو د خپل وی اف ڈی انورټر د حقيقي کیلو واټ ریټینګ معلومول لپاره راځو د وی اف ڈی انورټر سکرین ته. اول خپل وی اف ڈی انورټر دا ان کوو، او د ان کولو څخه وروسته دوستانو بیا د پروګرامینګ بٹن انټر کول، د پروګرامینګ د بٹن انټر کول څخه وروسته د وی اف ڈی انورټر په سکرین باندې شو کیږي دوستانو. پی 01 د پی 01 شو کېدو څخه وروسته د سټپ اپ یا د سټپ داون بٹن په واسطه باندې دوستانو زو پی 07 ته. کله چې پی 07 دا په سکرین باندې شو شي، نو د څخه وروسته د ډاټا بٹن انټر کوو. د ډاټا بٹن د انټر کول څخه وروسته په سکرین باندې شو کیږي PC100. بیا دوستانو د سټپ اپ یا د سټپ داون بٹن په واسطه باندې زو PC14 تا. کله چې PC14 په سکرین باندې شو شو، د دې وروسته بیا دوستانو د ډاټا بٹن انټر کوو. نو کله چې د ډاټا بٹن انټر کوو، نو د دې څخه وروسته دوستانو تاسو ته د وی اف ڈی انورټر او کیلو وات ریټینګ دا پښو کیږي، یعنی هغه کیلو وات تاسو ته شو کیږي چې 2 کیلو وات لوډ دا برداشت کولای شي. لکه څنګه چې تاسو په سکرین باندې دا 4 کیلو وات ای نه دا انورټر چې دوستانو 4 کیلو وات دا لوډ برداشت کولای شي. نو په دې طریقې سره دوستانو تاسو کولای شئ د خپل وی اف ڈی انورټر کیلو وات په حقيقي ډول باندې معلوم کړئ، او د دې نروسه تاسو د دغه د کیلو وات ریټینګ مطابق ورته لوډ نصب او کنیکشن کړئ. نو دوستانو دا وا زمنګ د نن ورځې ټافیک او موضوع. دوستانو که غواړئ بر تخنیک څخه ځانونه برخمن کړئ او خپل هر قسم برقي وسایل په خپل په خپل کورن کې ترمیم او جوړ کړئ، نو دوستانو که تر اوسه پورې مو زما چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ زما چینل سره سبسکرایب کړئ، او که دا ویډیو مو خوښه شوې در سره لایک او شیر کړئ د خپل ملګرو سره تر څو خیر او پیدا ټولو ته ورسیږي. دوستانو ستاسو د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه. السلام علیکم.